پاکستانیان څنګه ورختا او ډاریږي په پاکستان کې اوسنۍ کفري نظام به څنګه ډیر ژر اسلامي شي په دې اړه ټول معلومات نن په دغه ویډیو کې کتلی شئ خو له هر څه مخکې که یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ نو زموږ راتلونکي ویډیوګانې به له لاسه ورنه کړئ د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر او د یاد هیواد د دفاع وزیر د هغه وروستیو څرګندونو وروسته چې ګنې د افغانستان د پخوانی حکومت تر ړنګ کېدو وروسته یې د پاکستاني ټي ټي پي اړوند ته په اشاري ویلي وو چې ګواکې د افغانستان له ځینو زندانونو څخه د ټي ټي پي توندلارې خوشې شوې وي او په وینا یې چې دا د پاکستان حکومت لپاره ښه خبر نه دی دوی په خپلو څرګندونو کې ویلي وو چې اسلامي امارت باید ټي ټي پي سره هېڅ ډول د خپلوۍ اړیکه ونه ساتي او باید افغان خاوره د دوی پر ضد ونه کارول شي په ورته مهال د پاکستان د ځینو لویو ایالاتونو څخه ځینې داسې خبرونه ورکول کیږي چې د سیمې او پاکستان خلک یې اندېښمن کړي دي دوی له حکومت څخه غواړي چې د داسې پیښو باید جدي پلټنه او څارنه وشي په دې وروستیو کې د افغانستان سره پوله د پرتو قبایلي زلو کې او بلوچستان صوبه کې د پخوا په پرتله بریدونه زیات شوي دي چې د زیاتو بریدونو مسئولیت بیا تحریک ډلې منلی دی تحریک طالبان په پاکستان کې د پاکستان تر ټولو سرسخته ډله ده یاد دی وی چې دا بریدونه او ورته پیښې هغه مهال زیاتې شوې چې په 15 اگست طالبانو کابل نیولې دی همداشان دوه هفتې مخکې د پاکستان ټي ټي پي یاد دولت ته سخت ګواښ کړی و چې ګواکې یاد نظام به ډېر ژر ړنګ او پر ځای به یې اسلامي نظام قایم شي د یادولو وړ ده چې په 4 سپتمبر باندې د پاکستان د سرګرۍ ادارې ای سرمشر جنرال فیض حمید کابل ته راغلی چې د افغان طالبانو له ځینو مشرانو سره یې د ټي ټي پي پر مسله هم خبرې کړې دي او د افغان طالبانو له ټولو لوړ پوړو چارواکو څخه یې غوښتې دي چې تر څو د افغانستان خاوره د پاکستان پر ضد ونه کارول شي بل طرف ته د پاکستان ځایي خلکو د دې وروستیو پیښو په غبرګون کې لاریون کړی دی او له حکومت یې غوښتې دي تر څو د پاکستان اوسنی امنیت تامین وساتي درنو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې د ویډیو تر پایه را سره وای تاسو هم د پاکستان د کفري نظام رنګې دل غواړئ کنه په کومنت کې په دې اړه خپل نظرونه را سره شریکولی شئ خو له بدو ردو څخه ډډه وکړئ تر بیا او بلې ویډیو زموږ د یوټیوب چینل سره پاتې شئ